د جادويي ونه. د یوه خبره ده، په یو کلي کې یوه جادويي ونه وه. هغې ته چې باچا هم اوبه واچولې، نو هغې ته به یې اوبه واچولې او هغې کس له به یې ډېر ارڅه ورکړل. یوه ورځ ته یو سړي اوبه واچولې او ورته ویې ویل چې ما له سره زر راکړه. نو ونې ورته سره زر ورکړل او سړي کور ته ویوړل. داسې به ټول خلک راتلل او هغې ته به یې اوبه اچولې او چې څه به یې ارمان و هغه به یې پوره کېدو. خلک به کله هم نه وږي کېدل او ډېر سره زر به یې کور ته وړل. ډېر وخت پس هغه ونه بوډۍ شوه او د چا ارمان به یې هم نشو پوره کولی. یوه ورځ یوه بوډۍ ښځه راله چې ډېره وږې وه او ونې ته یې اوبه واچولې او ورته ویې ویل چې ما ته لږه ډوډۍ راکړه. هغې ونې ورته ورنه کړه ځکه چې هغه بوډۍ وه. نو ښځه خفه شوه او کور ته لاړه. ونه په ژړا شوه، ویې ویل چې زه به خپل ځان نه چاته څنګه ارمان پوره کومه، دا ټول خلک خو به زما نه ډېر خفه وي. ونې سم تیز تیز ژړل او هېڅوک هم نه و چې دا یې صحیح کړې وه او دې د خلکو ارمان پوره کولی شو. ناڅاپه یو جادوګر راغی. ته ولې دغسې ژاړې؟ ته ما ته ووایه. زه ځکه داسې ژاړم چې زه بوډۍ شوې یم او د چا ارمان هم نشم پوره کولی، یو طریقه هم نشته. زه درته طریقه ښیم. ته لاړ شه، هلته کې ځنګل کې یو کوی دی، د هغې نه اوبه راوړه او ځان ته یې واچوه، نو ته به بېرته ځوانه شي او د خلکو ارمان به هم پوره کولی شي. دغه یوه طریقه ده. ونه بیا په ژړا شوه چې د اوبه به ماله څوک راوړي، څوک هم نشته او زه خو نشم تللی. نو د هغې ونې خوا ته یو سړی روان و. هغې چې هغه ونه ولیده چې ژاړي، نو خوا ته یې ورغله. ته ولې ژاړې؟ ما ته ووایه چې څنګه ته ژاړې. ځکه چې ما له څوک د کوهي نه اوبه نشي راوړی، زه به یې درله راوړم. ته مه ژاړه، زه اوس ورځم. صحیح ده، ورشه او ما له ډېرې اوبه راوړه چې زه پرې بېرته ځوانه شم او ستاسو ارمان پوره کولی شم. سړی د ځنګل په طرف روان شو او ډېر زر یې ولیدل چې هغه کوهی هماغلته پیدا شو. سړی کوهي ته ورغلی او کوهي نه یو بوتل کې اوبه واچولې. یو بوتل اوبه یې راواخیستلې او هغه ونې چې دا ولیدل، نو ونه ډېره خوشحاله شوه او ونې ته یې هغه اوبه واچولې. ونه ډېره خوشحاله شوه چې هغه به اوس ځوانه شي او ونه چمکدارۍ سره ځوانه شوله. ونې د هغې مننه وکړه او هغې ته یې ډېر سره زر ورکړل. هغه سړی بیا د کور په طرف روان شو. هماغه بوډۍ ښځه چې بله ورځ ورته راغلې وه، نن بیا راغله او ډېره وږې وه. ونې هغه وپېژندله او ډېره ډوډۍ ورته ورکړه. ښځه ډېره خوشحاله شوه او په مړه ګېډه سره یې ټوله ډوډۍ وخوړله. ونه ډېره خوشحاله وه چې د خلکو ارمان پوره کولی شي. ښځې ترې مننه وکړه او خپله کور ته لاړه او د دې وخت نه هغه ونه صحیح شوه او بیا به یې د خلکو ارمان پوره کولی شو.